دیانت یوازې د صدر سره تعلق نه لري. زه به خپل ځان کې ایمانداري او دیانت پیدا کوم. ګاونډي سره به ظلم نه کوم، ښځې سره به ظلم نه کوم، بچو سره به ظلم نه کوم. د حضور پاک مبارک د یو ځل یو صحابي راغی او نبی علیہ السلام ته کېناستو، وی زما ښځه ده او ما ته وایي چې زما دې زوی له یو مرۍ ورکا. نو زه دې یو زوی له دا مرۍ ورکوم او تا پې ګواه کوم. ښځه راته وایي چې نبي علیہ السلام پې ګواه کا. مطلب یې دا چې سبا اسې نه ده بلې ښځې بچي را پاسي او وایي چې دا غلام خو زموږ د پلار دی او د تا سره څنګه دی، هغوی پکې خپل حصه به غواړي. نو یې ښځې راته ویلې دي چې زما دې زوی له یو غلام ورکه او نبي علیہ السلام پې ګواه کا. نو دا غلام ستا مخکې دې زوی له ورکوم ته پې ګواه شه. نبي علیہ السلام ورته نور زامن دې شته؟ یو. وی هغوی له دغسې غلامان ورکړي دي چې دله ورکې؟ وی نه. ښه نو ما په ظلم ګواه کې، یو له ورکې نور له نه ورکې، په ظلم ما ګواه کې. انی لا اشهد علی جور، زه په ظلم ګوی نه کوم. واپس کته دا غلام دې ته ایمانداري وه. دې پلاران هم ګوره ظلم کوي، یو زوی ته په ښه نظر او بل زوی ته لږ په کمزوري نظر، یو زوی له ښه شی ورکول بل زوی له کم شی ورکول، زوی له ورکول لور له نه ورکول. حضور پاک فرمائی نبی علیہ السلام چا چې خپل وارث د خپل حق نه محرومه که الله به د جنت نه محرومه کی. دیانت یوازې دا خو نه چې مونږ وایو لکه دا بادشاه کې عدل او دیانت نشته، نه ځان کې بم پیدا کې. یہ وزیر صاحب کی عدل و دیانت نشتا، نہ ځان کې بم پیدا کې. ما کې سونه پوری دیانت ته شپې کې سمله سر پټکا بلستن کې لږ سوچو کا چې ما کې سونه ایمانداری ده، ما کې سونه دیانت ته. دا گاونډي سره مې څه سلوک دی، خلک سره مې څه سلوک دی، زامنو سره مې څه سلوک دی. لور سره د پچورې او پاختر رضا کو یو ښکاری چوری دا د لور حق دی. او د اختر شوقدر خو پکې نشته، نه خبر چې شته اوس به نشته. او یو اختر کې یو معمولی غوندې یو دړی روجې او یو پټې ټینګې او چېته د ململ یا د خاصې جوړه، او په بل اختر کې دا د او څه فخر کوي برید ته د خور لور حق دی کړه. دا زما د خور لور حق دی. د خور لور حق دا جایداد دې د خېټې لاندې کړی د خور لور حق دی. نقد مال تعالی لاندې کړی د خېټې دا د خور لور حق دی. د خور لور حق جایداد کې دی، د خور لور حق ځمکه کې دی، د خور لور حق کور کې دی، د خور لور حق چې دی نه هغه بینک کې چې کم دولت د پلار پاتې دی په هغې کې دی، موټر کې دی. دا د خور لور حق نه دی. ښکاری چوری باندې د خور لور د حق نه ځان ساتي. د ایمانداري ده زمونږه ګوتې به بل ته نیسو، هغه ایماندار نه دی، هغه داسې دی. ځان کې سوچو کې ایمانداري یوازې د بادشاه سره تعلق نه لري. بادشاه کې ایمانداري نه کوي اول نمبر مجرم، لکه د هغه ټګي ډېره زیاته ده، د هغه سزا ډېره زیاته ده. وزیر کې ایمانداري نه کوي، گورنر نه کوي، وزیر اعلی نه کوي، بل نه کوي. نو که څومره لوی سړی دی نو لویه بیماني پکې راغله، لوی نقصان راغی، ګناه ډېره زیاته ده. خو هر سړی به خپله ایمانداري او دیانت پم کوي. دکاندار څومره دیانت کوي، پی پاک خرڅوي که سوچه خرڅوي. پی والا څومره دیانت کوي، پی پاک خرڅوي که سوچه خرڅوي. دا دیانت نه کنه بلکې په پیرو باسو. وچ پی میده کوي پتی مګي، وچ پی ما ته مخکې ورځو کې یو سړي خبره کوله، سوچه او غوړو خبره راله. یو ځای راته یاد که وی الوګان پرې کوي او پکې اچوي. یا خدای پاک دا پیسه څومره خوږه شوه، د ایمان نه هم زیاته خوږه شوه، د پیغمبر د خبرې نه هم زیاته خوږه شوه. دا خو ما ته ښکلي پیغمبر وی ټګي به نه کوې، من غشنا فلیس منا، چا چې زما مسلمان سره دوکه وکړه دا زما ډله کې نه دی. نو د پیغمبر د خبرې نه ستا دا پیسه ډېره خوږه شوه. مساله کې ټګي، دوکه، غوښه کې ټګي، د اډو په عامل به درته په غاړه کي. خدای دې سره څوک هم پکې شته نیکان هم شته، ټول بدن بني. مساله کې ټګي، په غوړو کې ټګي، په اوبو کې ټګي.
اوبه چې در باندې کومې خرڅوي په بوتل یې لیکلي چې دا هغه کوم منرل واټر دي او ډکړې د تورنګو د کندې نه. یو مثال در کو څه کې ټګي نه شوه، ګیس کې ټګي را سنجي پمپونه. ته اکثر تپوسو کوم پریشر دی پورا دی ویو چې 40 میټر لاندې روان دي. هلکه تا خو چې پورا دی وی دا به اوس پوره شي که نه. نو چې 400 ګیس واچي اخري د 20 پاتې شي نو هغې کې لږ تیز شي. اوس وی پوره شو 400 دی راله په نیمه کې واچول اخري کې دي پوره. خدای ته وګوره دغه خلک چې د کروڑونو روپو د ګیس د سنجي پمپ دی ته نور چاله ګټې نیکبخته. پیټرولو کې ټګي، ډیزلو کې ټګي، موبلایلو کې ټګي، چاله ګټې دغه سنجي پمپ والا چې دا ټګي کوي. نیکان نم پکې ټول بدان نه یادوم پکې نیکان به وي دې چاله ګټي. دا خو د کروڑونو روپو سرمایه ده. نو معلومیږي دا چې د زامنو دونه د څه چې زامنو دین کېږي د نوسو دین کېږي دا کلوسوله ګټي. دا حرام خوري کلوسوله کې هغې خلکو لکې چې هغه لا پیدا هم نه دي، هغې لکې چې هغه پیدا شي او دوی چې قسم دی که دې نیکه ته دعا م وکړي دی یاد هم کړي. تا ته خپل نیکه یاد دی، د نیکه پلار دی یاد دی، څومره دعاګانې دي نیکه ته او د نیکه پلار ته وکړئ. کلوسي شو که نه، کلوسي ته د نیکه پلار کوم ځای یادي. نو اکثر دا مالدار خلک دا سرمایه دار او دا کارخانو والا خلک د دوی دومره مالي چې د زامنو هم دغه بس دی، د نوسو هم بس دی. دا چاله ګټه کوي؟ دا کلوسو له کوي. هغه کلوسي چې لا پیدا نه دي خدای گواه دی که یاد کی په دعا کې به دې یاد نه کی. هغې لپاره د الله آخرت خواره خدای به په دې پیژنې او شیطان به هم پیژنې. خدای او رسول وی مه کوه او شیطان وی کوه. موږ د شیطان تابعدارۍ په مخ اخیستي یو. هر سړی بل ته ګوته نیسي، ځان کې چا هم سوچ ونه که. جناب دا د ایماندارۍ مثال ماشاءالله. ایمانداری چې چا کړې ده خدای والا د هغې صله په دنیا کې م ورکړې ده او د هغې صله والا الله په آخرت کې م ورکړې ده. او چې چا ایمانداري نه ده کړې دغه صحابه کرام ایماندار خلک وو، دیانتداري پکې وه. تر ننه پورې موږ نوم څونه په عزت اخلو. رضی الله عنه دعا ورته کوو الله ته ترې راضي شي. او مثال کې پیش کوو چې داسې موږ هم شو. او چې چا دیانت نه دی کړی ایمانداري نه ده کړې. حضرت ابراهیم علیہ السلام چې کله بیت الله شریف جوړ کو او د رب العالمین نه درخواست کو نو دا هغه په دعا کې یو دعا دا وه وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. لومبی دعا خو یې دا وکړه چې خدای دا بیت الله ما او زما دی بچی روان کړی دی او دا بیت الله جوړو نو خدای زمونږ دا عمل په خپل دربار کې قبول کا. مسلمان اوسم چې عبادتو کی او د عبادت نه پس دعا کوي نو دې لومبی دا ټکې وایي چې خدای دا عمل می قبول کا. چې عمل قبول شي د هغې نه پس به دعا خدای قبلوي او چې عمل دې قبول نشي بیا خبره خرابه ده. نو یوه دعا دا وکړه چې ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. الله توریدون کی ذاته زمونږ فریاد اوري او ته خدایا علم لرون کی ذاته خبردار زمونږ په عمل الله ته آگاه او خبره. نو خدای دا عمل قبول کړه د بیت الله جوړول. دا هغې نه پس سوی ربنا وابعث فیهم رسولا منهم یتلو علیهم آیاتک ویعلمهم الکتاب والحکمت ویزکیهم انک انت العزیز الحکیم. خدای په دې کې یو پیغمبر را پیدا که هم د دې بیت الله په دې ځمکه په دې خاوره یو پیغمبر را پیدا که رسولا منهم چې هم د دې د خاندان او د دې قوم نه یتلو علیهم آیاتک او رب العالمین ستا د قرآن شریف تلاوت ورته کوي کوم دقسې کړي دي. ویعلمهم الکتاب والحکمت او کتاب ورته ښیي. کتاب نه مراد قرآن شریف ته قرآن شریف ورته ښیي.
نه لا بني ورسېدلی ماشوم خذ خیر یعلمهم الکتاب چې کتاب ورته ښایي والحکمت او حکمت د دین پویا د حضور پاک سنت نبوی علم دا ورته ښایي ویزکیهم او د دغه ګنده و اخلاقونه چې عربو کې موجودو هغې څو هغې به شرکیات او کفریات کول او بدعملی به یې کولې او ډاکې به یې کولې او مردارې به یې خوړې نو چې ته یزکیهم د دې ګنده اخلاقونه تزکیه او صفایي وله راوله انک انت العلیم الحکیم خدای ته د علم او د حکمت خاوند دی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وی زه د خپل نیکه ابراهیم علیه السلام دعا یم هغه چې کومه دعا د کوم پیغمبر د غوښتنې کړې ده نو هغه پیغمبر دی نو د پیغمبر علیه السلام د پاره چې دعا کوي نو سوی یعلمهم الکتاب والحکمت ویزکیهم چې قرآن ورته ښایي او حکمت احادیث سنت او خپل طریقې ورته ښایي او د ګنده اخلاقونه پاک کړو دې ته تعلیم وایي چې دا به د عقیدې دا به د عملي او تزکیه او صفایي راولي نو چې صفایي حضور پاک د امت راوستې ده نو په دقه طریقې راوستې ده دا ګناه به نه کې دا به نه کې دا به نه کې په دې به دوزخ ته ځې نو د حضور پاک د راتلو مقصد دقه دی چې حضور پاک خلکو ته د قرآن او د حکمت او د سنت علم ورکی تعلیم ولا ورکی او د خدای فضل دی دا تعلیم امت له ورکړی نو چې کم څیز د حضور پاک د راتلو مقصد دی د بعثت د حضور پاک مقصد دی نو د هغې نه بهترین شی بل کم کیدی شي قسم دی که د دنیا دا ټول نعمتونه را یوځای کا دا د دین علم ته نه رسیږي دا خو په حیواناتو کې مشته د انسان د وجود ګوره د وجود طاقت که ته وایې چې انسان په دې انسان دی چې ډېر طاقتور دی نو دا خبره دی غلطه ده طاقتور د اتین او د زمري نه بل نشي کېدی زمری په قد و قامت کې د انسان نه راکوټی دی څومره طاقتور دی غټ لوی غوی به راونیسي او لوی سنډا به راونیسي او دوه څلور څپېړې به ورکړي په ځمکه به یې راوغورځوي او په مری وله چکونه ولګوي او ختم یې کړي او مړه یې کړي نو طاقت د کمال شی نه شو که ته وایې طاقت په انسان کې د کمال شی دی نو دا په زمري کې د انسان نه زیات دی که وایې چې غټ وجود د کمال شی دی نو د اوښ نه او د اتي نه غټ وجود د بل چا نشته دا خو د کمال شی نه شو که ته وایې یاره انسان په غوږونو اورېدل کوي د دې وجې نه د انسان دی نو په غوږونو اورېدل خو حیوانات هم کوي په دې حیواناتو کې یو حیوان دی کونې ورته وایي کونې دا په غوا میخو په دې ویښتو کې چې کم کېږي دله خدای د غوږ د اورېدو دومره طاقت ورکړی چې دا د یو حیوان نشته پخوا چې به غلو غلا کوله د دې کونې په ذریعه به یې کوله دا به په ځنګل کې به د غله دیرو او پته به ورته لګېده چې په کم طرف باندې قافله را روانه ده نو دې کونې پورې به تار تړلی نو دا به یو ځای کې پرېښود نو چې دا کونې به په کم طرف روان شو نو دې ته پته لګېده چې قافله په دې طرف ده د هغه څارو د اوښانو د ګډو چیلو کشار به دې کونې اورېده په دې غوږ باندې په میلونو اوري په میلونو ته خو لږ ځای کې اواز اوري چې د هغې نه اندازه خواشي بیا نه اوري نو غلو ته به د کونې نه پته لګېده چې دی په دې طرف روان شو نو معلومیږي دا چې څاروي په دې طرف دی قافله دې طرف ته را روانه ده د غوږ طاقت ته هر چا نه د کونې زیات دی نو په دې باندې د غوږ په طاقت خو مضبوطیا او انسانیت نشته د سترګو لیدل د پیشو نه زیات د سترګو لیدل بل څوک کولی شي په تیاره کې د پیشو نظر لګي خدارنګې د پوزې طاقت د میږي نه ښه د بل چا شته نشته میږې ته یو ځای کې معمولي غوندې ګوړه او یا د مټۍ بوره وغورځوه د کم ځای نه ورپسې دا میږې را روان نو د پوزې طاقت د حیوان د انسان نه زیات دی د غوږ طاقت د انسان نه د حیوان زیات دی د سترګو طاقت د انسان نه د حیوان زیات دی د وجود طاقت د حیوان د انسان نه زیات دی په وجود غټوالی حیوانات د انسان نه غټ دی انسان پسې انسان دی څه چل دی په ده کې چې دته الله اشرف المخلوقات وایي
دکې هغه وجه څه ده؟ که ته وایې چې یاره دکې ډاکټران شته، یاره واقعي شته پکې ډاکټران، خو داسې حیوانات خدای پیدا کړي دي. انسان خو ډاکټر په آلاتو دی که نه، په لیبارټرۍ ډاکټر دی. هغه کم مشین چې غوږ ته اچوي، سیټسکوپ چې دی ورته وایي، هغې باندې دی ډاکټر دی. دی که ډاکټر دی خو دی په مشینرۍ ډاکټر دی، دی خو په ترمامیټر به ته به معلومه کی، دی به د بلډ پریشر په مشین باندې بلډ پریشر معلوم کی، دی به د لیبارټرۍ نه ټیسټ وکړي نو مرض به معلوم کی، دی به ایکس رے وباسي نو مرض به معلوم کی، دی به الټراساونډ وکړي نو د هغې نه مرض به معلوم کی. هسې خو ده ته د مرض پته نه لګي. دا مشینري او دا آلات ته لرې کا، او دا د کم مشینونو باندې چې ګولۍ او دارو او درمل جوړېږي هغه مشینونه لرې کا، نو ډاکټر د ځان علاج هم بیا نشي کولی. او په حیواناتو کې خدای داسې حیوانات پیدا کړي دي چې نه ورسره لیبارټرۍ شته، نه ورسره د دارو د جوړولو هغه مشینونه شته او خپل علاج پې کولی شي.